سلامونه دوستانو، جوړ په خیر. نورالله حق فعال یم. د نورالله حق فعال یوټیوب چینل له لارې هم دا ویډیو ستاسو سره شریکوم. دوستانو، د ارکیکیډ انټرمیډیټ کلاس جریان لري. راځو د دې کلاس نننی درس چې مو دی یو بل ایکسټیریر وال دلته ورته جوړوو. هغه کې بیا ځینې تغیرات راولو او هغه کم مواد چې دا وال ځینې جوړ سوی دی هغه وایو. راځو دوستان، د هغه وال د رسمولو لپاره لومړی راځم آپشن ته، الیمنت اټریبیوټ کمپوزیټس ته راځم، یو وال ورته جوړوم، خپل خصوصیات ورته ورکوم، مواد ورته انتخابوم، وروسته د هغه وال څخه استفاده کوم. راځم دوستان، دلته ایکسټیریر وال وایټ بریک ورته سلیکټ کوم، ډوپلیکیټ پر کلیک کوم او دلته هم یو نوم ورته ورکوم، سلینټیډ وال په نامه سره، انټر. دوستانو راځم په دې ځای کې دغه مواد دي دا ورته بدلوم، چې لومړی د بریک فینش وایټ پر ځای باندې زه دته فلسټر لیمسینډ ورکوم، فلسټر لیمسینډ همدا دی، دی ورته سلیکټ کوم، تکنیس یې 100 سانتي ورته ورکوم، 100 ملي تکنیس ورته ورکوم او همدارنګه انزولیشن منرال هارد لا هم دغه ورته سلیکټ کوم، تکنیس 10 سانتي او همدارنګه دغه څخه وروسته راځم مشنري بلاک سټرکچرال همدا ورته سلیکټ کوم، 250 یې تکنیس دی او همدارنګه دغه څخه وروسته راځم پلیسټر کیپسوم ورته سلیکټ کوم او تکنیس یې 100 ملي ورته ورکوم. دوستانو راځم پر وال باندې کلیک شوی دی، اوکې کوم. دی چې مې اوکې کړي، اوس راځم دغه وال کوم چې ما جوړ کړي د دې وال څخه راځم په دا ساحه کې استفاده کوم، دلته جوړوم. راځم لومړی وال باندې ډبل کلیک لګوم، دلته راځم هغه وال چې ما جوړ کړي هماغه ورته انتخابوم، سلینټیډ وال په نامه سره دا دی زما سره پروت دی. دا وال مې ورته انتخاب کړي، ځینې نور تغیرات پکې کې راولم، چې مثلا ناٹ لینکډ دلته ورته کلیک کوم، دی راځم دی سلیکټ کوم، دی خو هم سلینټیډ وال دی او همدارنګه راځم دلته منفي 100 او دغه وال شکل چې دی دې ته اړوم او همدارنګه دا درجه یې د 50 څخه 90 ته اړوم، دا بل لا پر 90 حالت باندې پرېږدم او دی راځم کور انساید ورته سلیکټ کوم، د هغه څخه وروسته راځم پلان کې به ځینې تغیرات راولو چې دی پروجیکټ ویت اوور هیډ ورته سلیکټ کوو، آل ریلیونټ سټوریز او همدارنګه انټایر ایلیمنټ. د هغه څخه وروسته راځو ځینې نور تغیرات بله هم پکې کې راولو، نو انشاءالله بس دغه لوډ بیرینګ بله هم ورته سلیکټ کوو او همدارنګه ایکسټیریر وال دی. راځم دوستانو اوکې کوم. اوس د دې لپاره چې دغه وال زه په منظمه توګه رسم کړم، راځم د ګایډلاین څخه استفاده کوم، ګایډلاین پر دغه ساحه ایږدم، دې ځای څخه د 2000 په اندازه سره پورته کوم، 2000 اندازه ورته ورکوم، انټر کوم. راځم پر دا ساحه باندې درېږم دلته او همدارنګه دلته تر څو ماته یو ریفرنس راکړي، د ځای څخه شروع کوم، دی به سنګل ورته سلیکټ کو، پر دا ځای کلیک کوم تر څو یو وال په منظمه توګه موږ ته ډرا سي. دوستانو اوس راځم دغه لاین د 1000 په اندازه سره لاندې راته کوم، انټر. اوس دغه کومه څوکه چې ده دا راته کوو پر دغه اندازه باندې، دلته به دا کماند به مو ورته سلیکټ کړي، پر دغه ریفرنس لاین باندې لاندې راته کېږم، دلته یو شعاع ورکوم، راځم دلته شعاع ورته سلیکټ کوم، شعاع مثلا J010 زه ورته ورکوم. دوستانو دغه وال اوس عادي کوم چې زموږ تاسو سیټینګ مو ورته کړي وو هغه انټایر مواد یې هم عادي سره دی جوړ سو.
دوستانو دغه وال چې تاسو وینئ چې موږ او تاسو مخکې ډرا کې راځم ځینې تغیرات پښکې کې راولم او دلته یو دوه نور وال جوړوم چې هغه تغیرات به داسې لومړی راځم د الټ بټنه کښېکاږم دی سلیکټوم او یا همدا کمانډ را اخلم دی سلیکټوم. وروسته راځم وال سیټینګ ته. وال کې ځینې سیټینګونه ورته کوم، مثلا دی 0 کوم، دی هم فرست سټوري کوم، دی به پر خپل حالت پاتې دی او همدارنګه دی راځم دا زاویه ورته 9 کوم. البته دا زاویه نه ورته ورکوم، د زاویه نه ورته ورکوم، دغه جنکشن آردر ورته 9 کوم او همدارنګه راځم دی لوډ بیرینګ او اکسټیریر اوکې. راځم دوستانو دلته کور انساید دی، دا به زه کور آوټ ساید کوم. راځم دلته کلیک کوم او همدارنګه یو وال ډرا کوم، بیا هم دلته کلیک کوم، یو بل وال ډرا کوم. دوستانو اوس راځم دغه کوم وال چې دی د دې څخه اینډ پوینټونه ایسته کوم تر څو هغه ته جلا شیپ ورکړم. دی ځینې جلا کوم او همدارنګه دی جلا کوم. اوس راځم پر ده باندې راسته کلیک کوم او دلته مواد یې ورته چینجوم. راځم ډوپلیکیټ پر کلیک کوم، کافي پر ځای زه دلته اینډ ورته ورکوم، اینډ 3 انټر. راځم دغه موادو کې ځینې چینجز راولم چې مواد له انشاءالله صحیح دي. مواد دغه مواد ورته انتخابوم، وال دپاره انټر اوکې. راځم دی هم شیفټ سر نیسم، دی هم سلیکټوم، دلته راځم وال 3 ورته انتخابوم. دوستانو هغه ځینې تغیرات چې تاسو وینئ پښکې کې راغله دا د همدې سبب و چې د وال ډیزاین مو ورته چینج کړي، هغه مواد مو ورته چینج کړه. راځم دوستانو دی برته ایسته کوم، سلیکټ څخه د اسک بټنې په وسیله سره دی برته ایسته کوم. دوستانو یو بل ښه شی چې تر څو دغه کم د دیوال آخري نقطې چې دي دا د دیوال د اینټ په شکل راسي، هغه موږ او تاسو داسې کولی سو چې راځم لومړی دلته موږ او تاسو خپله وال اینټ په نامه سره یو کمانډ لرو، دی ډبل کلیک پر کوم او همدارنګه دی ورته سلیکټ کوم. دی چې مې سلیکټ کړي دلته ځینې تغیرات دي، اوس مثلا دی ایسته کوم او د نمبر 2 ته اړوم، نمبر آف سکین ټو ټرن همدا 2 ته اړوم او همدارنګه دا چیک مارک ورته سلیکټ کوم. وروسته راځم دوستانو نن لوډ بیرینګ کوم، نن لوډ بیرینګ او همدارنګه اکسټیریر ورته سلیکټ کوم اوکې کوم. اوس راځم دوستانو صرف او صرف د وال پر اینډ باندې کلیک کوم، یو کلیک دلته کوم او همدارنګه یو کلیک دلته کوم. دا تاسو وینئ ګورئ یو شی دلته ورته اضافي سو چې د دیوال هغه پای معلوم کړي چې مطلب دا د دیوال پای دی. راځم د ګایډلاینونه ایسته کوم، ریموو آل ګایډلاین. دوستانو اوس دا دیوال ډرا سو، دا دیوال هغه کم سیټینګونه چې وه هغه مې ورته وکړه. اوس که چېرته 3D ته زه راسم 3D کې به دی داسې یو جوړښت ولري، داسې یو منظم جوړښت یې ودرلودی. برته پلان ته راځم. دوستانو اوس راځو دغه کم سیټینګونه چې مو د اینډ پوینټونو ته ورته ورکړل، ځینې نور سیټینګونه ورته کوو چې کولی سو په اینډ پوینټونو کې د آپشن د لارې څخه کمپلیکس پروفایلز د لارې څخه کیپچر پروفایل اپ سلیکشن د لارې څخه کولی سو په دې کې نور څه په خپله خوښه کسټوم شکل سره یو جوړښت ورته جوړ کړو. اوس مثلا زه راځم په دې کې ځینې تغیرات راولم، دی د اپسیټ ایج په وسیله سره یو سلو شل لاندې راته کوم او همدارنګه دغه نقطې سلیکټوم، د بک سپیس په وسیله ډیلیټوم او دا ځینې هرس پارټونه ځینې ایسته کوم ډیلیټوم، دا به ډیلیټ کړم.
بک سپیس او یا هم ډیلیټ په وسیله کولی شو دی ډیلیټ کو. راځم دوستان اوس په دغه ساحه کې دی سلیکټ کوم. سلیکټ څخه وروسته یو ځل به دا خط لاندې راته کو، د یو سلیکټ کو لاندې به یې راته کو، مثلا د یو 20 میلۍ په اندازه یا 2 سانتي په اندازه مې دی لاندې راته کړي. راځم دی سلیکټ کوم، په یو اندازه سره دا سر کې یو بل پروفایل ورته اضافه کوم. دلته درېږم تر څو موږ یو ریفرنس لاین ولرو. دا نقطه باندې کلیک کوم، بیا هم دلته کلیک کوم او همدارنګه دلته کلیک. دوستانو اوس دلته موږ یو پروفایل جوړ کړي. دغه کومه ساحه چې موږ او تاسو په واک کې لرو کولی شو چې دا د پیل کمانډ په وسیله سره ډکه کړو. هر څنګه مواد چې تاسو ورته انتخابوئ د هغه څخه کولی شئ ډکه کړئ. راځم د سپیس بټن سر نیسم، دلته کلیک کوم او د سپیس بټن نیسم، دلته کلیک، دلته او همدارنګه دلته او دلته کلیک کوم. دوستانو اوس دغه یو پروفایل چې موږ تاسو په خپله خوښه سره جوړ کړي، کولی شم چې د سیو پروفایل په نامه او کمانډ په نامه سره وساتم. سلینټډ وال انټر دا مو وساتئ. اوس کولی شو چې اپلای کولی هم سو په ساحه کې. اپلای بټن په وهلو سره که چېرې 3D ته راسو، 3D کې چې کوم کارنر چې یا اینډ چې موږ سلیکټ کړي وو په هغه کې عادي تغیرات راغله. سر موږ او تاسو د پیل کمانډ په وسیله سره پیل کړي چې دلته د یو پلاستر غوندې شکل یې پیدا کړي. دلته که چېرې وګورو چې موږ او تاسو د پیل کمانډ په وسیله سره داسې هم پیل کړه، داسې جوړښت یې پیدا کړي. راځم اوس دغه کوم جوړښت چې دلته جوړ شو دا غواړم چې هلته م اپلای سي. دی سلیکټ کوم، راځم اپلای کمانډ په وسیله سره پر دواړو اینډونو باندې موږ او تاسو اپلای کړئ. اوس راځم دوستانو پر دا ځای باندې سلینټډ وال باندې درېږم، آپشن د لارې څخه دته هم داسې یو جوړښت جوړوم چې راځم پروفایل ته، کیپچر پروفایل سلیکشن ته راځم. د ده په جوړښت کې هم ځینې تغیرات راولم. لومړی راځم دغه د افسیټ ایچ په وسیله سره یو 2 سانتي لاندې راولم او همدارنګه راځم یو جوړښت دلته ورته جوړوم، په یو اندازه سره دلته درېږم تر څو زه یو ریفرنس لاین ولرم. دوستانو دلته مې یو جوړښت اضافه کړي. اوس که چیرې ځینې برخې موږ او تاسو ډیلیټوو، ځینې پر خپل حالت پرېږدو، هر څه مو دلته په واک کې دي. راځم د پیل کمانډ په وسیله سره دا ساحه پیل کوم. نور دوستانو ځینې تغیرات زه خپل نه په کې راولم، ځکه تاسو خپله کولی شئ چې په دې کې تغیرات راولئ. دا اپلای کوم. اپلای کمانډ ته که چېرې زه اوس 3D ته راسم، موږ او تاسو دلته وګورو په وال کې ډېر تغیرات راغلي دي. دا بیا هم اپلای بټنه پر وهمه تر څو بیرته هغه شکل ته راسي کوم چې ما جوړ کړی دی. ځکه ځینې وخت اپلای بټنه داسې چې کار ونه کړي یا ډېر تغییر په دې کې راولي، یوې خوا څخه بلې خوا ته واړوي. دوهم ځل اپلای بټنه پر وهئ تر څو بیا هم خپل اولني حالت ته راسي. که چېرې غواړم نور تغییر په کې راولم، راځم بیا هم ایډیټ ته. دلته اوس مثلا دا برخه ده، دا زه بک سپیس په وسیله ډیلیټوم، دا هم ډیلیټوم. راځم بیا هم د پیل کمانډ په وسیله هر مواد چې تاسو ورته انتخابوئ کولی شئ چې هغه ډک کړئ. اپلای بټنه پر وهم، راځم 3D ته. جوړښت ته که چېرې وګورو دوستان، جوړښت په داسې شکل سره سو. مطلب دا چې د پروفایل د لارې څخه هم تاسو کولی شئ چې په هغه کې تغیرات راولئ، د هغه په جوړښت کې تغیرات راولئ. اوس راځم دوستانو دی سلیکټ کوم، کولی شم چې دلته یو رنګ ورته انتخاب کړم. اوس مثلا دلته راځم دغه رنګ مې ورته انتخاب کړي تر څو دی ټول داسې په یو رنګ سره راسي. اوس دی دوستانو په یو رنګ سره تاسو وینئ چې دی ټول په یو رنګ سره جوړ. دوستانو دا چې موږ پر هغه دقیقو اندازو نه ولاړلو، دلته دغه دیوالونه راوتلي دي، دا دیوالونه معلومیږي. دا کولی شو موږ تاسو خپله په کسټوم شکل سره د دا ساحې څخه لږ څه شاته وڅکوو تر څو دیوال ایسته سي. د کوم وال چې موږ تاسو جوړ کړی دی د هغه ساحې څخه لږ څه ایسته سي. راځم دی سلیکټ کوم، لږ څه شاته ایست کوم. دوستانو اوس که چېرې موږ تاسو وګورو، دیوال مکمل په ښایسته شکل او فریم کې جوړ شو.
دوستانو دا و د نن ورځې درس. تر راتلونکي پورې ښه وخت ولرئ. دوستانو چینل سبسکرایب، ویډیو لایک او شیر کړئ تر څو نور ملګري هم د دې فرصت څخه استفاده وکړي. ښه وخت ولرئ. د الله په امان.